السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ امید ساتم چې ښه به یې. زه یم فضل، تاسو ګورئ فضل اسکرین ولایت ننني ولایت کې تاسو ته ښیم چې یاره د چاپېره لوکیشن څنګه دی. نو موږ هسې اراده وکړه دواړو چې یاره ځو داسې پورې د غره سایډ ته. نو زه وم او زما تره زوی وي راځه چې ځو جمعې راځه چې روان شو، چې دغه ځای نه روان شو. نو پر لارې بیا داسې لږ کلیپونه واخیستل، البته د ولاګ په اراده نه وو. نو بیا چې کله موږ پورې غره ته ورسېدو نو موږ ویې ورېږه د یو کلیپ پکې والا دا لوکیشن ډېر ښکلی دی. نو ما پکې بیا یو شارټ کلیپ واخیسته. دې نه پس چې بیا موږ لاړو پورې یو ځای ته ورسېدو نو ډېر زیات ستړي شوي وو، بلکې نری باران هم و. نو د ویده مه کوو، مې راځه چې لږ کښېنو ارام به وکړو، لږ یو 10 منټه دمه وکړه. هغې نه پس چې روان شو نو ډایرکټ سکول ته ورسېدو، القمر پبلک سکول ته. نو ټرافیک کې سره هسې مزاق باندې هم وکړو. د هغې نه پس چې رالو دفتر کې کېناستو. نو دفتر کې چې څنګه راورسېدو نو قاسم صاحب او فضل عظیم صاحب ناست وو. بیا یې وي چې نه چای بس کوئ. نو چای هلته بندوبست وکړو، چای مې هوس کړ. هغې نه پس لږ ګپ ولګو او نور ټیچران پکې هم رالل، د هغو سره پکې هم کېناستو، لږ ګپ شپ ولګو. او احسان مخلص صاحب و، داسې پکې نور هم د اجاز و عبدالمؤمن و او یو ملګری پکې بل هم و د هغې ځای، البته دې ټایم کې نوم نه دی یاد. نو ښه ګپ شپ ما په ولګو، چای مې هم اوس کړه او د هغې نه پس مو بیا اراده وکړه د واپسۍ. نو بیا چې کله واپسۍ اراده وکړه نو هغه ډېر واپسۍ کې را سره عبدالعظیم هم میلاو شو او په دې لارې بیا راتلو. نو بیا یې چې یاره دا ځای لږ کینو او دا لوکیشن نه مزې اخلو چې موږ پکې کېناستو. ما یې ورېږه زه پکې یو شارټ کلیپونه والمه، ما لږ کلیپونه واخیستو نو هغه هم ډېر زیات ښکلي رالو. نو ما یې ورېږه چې دا کلیپونه پکې والمه او چېرې تاسو ویلی هم شئ چې زموږ ولاګونو کې څه غلطي نو بالکل موږ ته ویلی شئ. بیا د هغې ځای نه رالو نو بیا موږ ویل یاره دا کلی چې کوم دی د متحان دره چغرزي چې کوم ده، ما یې ورېږه چې دا کلی پکې هم راولم چې دا څنګه دی. نو هغه چې مې راوست نو ډېر ښکلې علاقه راتله او بلکې باران هم اندازه باندې وه او وریځ وه. نو د لوکیشن چې دا ډېر زیات ښکلی و. نو د هغې د وجې پکې ما شارټ کلیپونه راواخیستو. زموږ ولاګ دې خوښېږي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ.